گاډو خو ته پوسټ نشي کوي، موټر سایکل دا حل دی، هغه سایکل هم ګرانې شوي دي کنه. یو پیره کارخانو کې ته پوسټ مې کوم سایکل په سوله یو خشان نه باندې پدې نظر لګېدو، ما ته یو 35000 روپۍ دی. ویم ولې پدې کې د اپسول انجن لګېدلې دی چې زه چې 40 سپیډ نه سیوا شم نو بیا په هوا کېږم. مونږ په ورلډ کپ کړی یو او ملک په هوا باندې روان دی، دا وګوره پیټرول بیا 3 روپۍ ګران کړو. مړه غوسه پدې باندې درشي کنه چې مهنګایي هم سیوا کېږي او سپارې تم بیانېږي. لکه یو کس چې دی په دې خپه باندې په کلاشنکو باندې یو ډزو ولي او بیا راته وایي چې جاړه ما خیر دی، له دې سره بستانه دا ګندوي نه وځي او دې سره به دې وجود برابر شي. لکه را دې مثال داسې دی که نه چې ته یو کس ته وایي چې یا مړ شه او یا راته د ملیریا د انجکشن وامه ملیریا به دې شي، نو څه ته غاړک دی؟ هغه به خامخا وایي چې ملیریا ته خدای والی دی چې مرګ له ورځي، ځکه چې د مرګ نه خو هر څوک هېرېږي. نو دغه حل زمونږ دی اورې، مونږ ته وایي چې ګورې بار خو مهنګایي داسې ده که نه چې په 200000 روپۍ باندې چې دی د وړو تروړه ده، مونږ تا د خیر دی په 2000 روپۍ باندې درکو ګزاره وکړه. نو مونږ وایي چې هلکه 2000 روپۍ خو ښه دي، په 200000 روپۍ خو نه شو اخیستې. او اسانه خبره مونږ ته ده وایي په انډیا کې مهنګایي سیوا شو، هلته هم پیټرول ګران شو، په کینیډا کې هم ګران شو، په دوبۍ کې هم ګران شو. هلکه د خدای مسلمانه، ته د خپل ملک صرف په دې ګرانۍ کې د خلکو سره کمپیر کې، ته په کینیډا کې وګوره، پرې کرونا پرې ورځو کې د خلکو نوکری او کاروبارونه خراب شو، هغې له به $1200 د میاشتې ورکول چې پاکستان ته 200000 روپۍ جوړېږي. نو دلته چا لسه ورکړي دي؟ چا صرف په ګرانۍ کې دا د بار ملکونه یاد دي یاره، دا د صرف په پیټرول او په مهنګایۍ کې بار ملکونه ښکاره شو، دلته خو نور سهولت نشته. تو بار ملکونه ته وګوره، د هغې سهولتونه هغې ته مو ګوره که نه، په پاکستان کې مې هغه سهولتونه راوله. دلته خو چې سرکاري هسپتال ته ورشي نو دا چې بر د بد بد ګوري ته وایي چې ته پردي کور ته راننوتی یم. دا چې وایي چې انډیا کې پیټرول په دې شو، هلته مهنګایي دومره ده، په دوبۍ کې پیټرول په دې شو، نو په دوبۍ کې خو چې دی ګاډي هم دومره ارزان دي چې سوایه ما. دلته خو چې دی غریب سړی نه چې 100000 روپۍ میاشت پیدا کوي که نه، هغه هم د ګاډي ته پوس نشي کوي. نو صرف ګرانۍ دې ته ښکاري، نور داسې نه ښکاري. دا موټر سایکل ریټونو ته وګوره، ورځ ته ورځ چې دی سیوا کېږي، څوک درته پوس نشته چې هلکه ولې خیر شه. خو دا خلک وایي چې ډالر سره سیوا کېږي که نه، نو ډالر خو چې دی 188 ته خرڅلی وو، واپس چې دی 150 ته هم بیا راغلی وو. په کار چې دی بیا ریټونه ارزان کړی وي چې پرس که موټر سایکل 5000 روپۍ باندې وو په 188 په ډالر کې، او چې بیا واپس چې دی 150 ته ډالر راغی، نو په کار چې دا خو 55000 50000 ته خو راغلی وي که نه، خو دغه خو نشته دی که نه، ځکه چې د هغې نه څوک ته پوس نه کوي. هغې خو خپله مرضي ده، بس خبرې چې سی وکړلو سر راپاسې هغه مشرې څوک چې کې یو 10000 روپۍ موټر سایکل نه ګران وم ګران که کنه. هغه خبره ده وایي څو وږي مات کمه، وایي څلور خو مات کا د خپله، ځکه چې څوک درنه د پوس نه کوي. پرس که انډیا یادیږي که نه چې په هغې کې پیټرول ګران شو، هلته دا وګوره چې دغه هونډا کمپنی ده په پاکستانۍ په 100000 روپۍ باندې تل ته وګوره چې هلته څنګه موټر سایکل ورکوي. او دلته بیا وګوره، دلته هغه هونډا 70 چې دی هغه هم په 100000 روپۍ ته ورسېدو، نو دغه ته پوس خو نشته. او دی ون ټوپای ته وګوره، مړه خدای او دی جولای ته وګوره سړی، دا خو بس دا خو مال کنه یار. تاسو ته سوال کوم چې دا مال هغه خو هغه پوی والا سي دی، هغه به استعمالول، هغه مو سپری خو دی، هغه هم ځان نه چې دی ډن پنګ اغستې دی. دغه د 1965 نه دغه ډیزاین را روان دی، صرف سټیکر یې په بدلی او ریټ چې دی وګوره سون اسمان ته ورسېدو. په 1.5 لاکھ روپۍ خو چې دی په انډیا کې د پاکستانی 1.5 لاکھ روپۍ ښکلې هیوی بایک ونده کېږي په 250 cc. او دلته وګوره، ته به ځان له قدر په خپله پیدا کړې. دې کمپنیانو ته چې پته ولګېده چې پرس که پاکستان کې اندېر نه ګرځي، دا څوک راته پوسې شي د خپل مطابق چې سري مرضي هغه ریټ سیوا کوه، درې ته پوس کوه. ادې کمپنیانو نه چې په انډیا کې په نورو ملکونو کې چې دی هم په دې ریټ کې ته دا ګاډي ورکوي، په هغې کې څه سهولتونه وي، په پاکستان کې څه سهولتونه وي، په ریټ کې څومره چې دی فرق دی. نو چې دې دغه پوس نه کې پرس کو زور چاله ځي، زور خو غریب سړی دی ځي که نه. هونډا 70 خو چاته غټ سړی نه لي که نه، غریب سړی بلی اله به ځان له خپل ماشومان للی چاته ماشومانو په اسکول ته بوجي راولي. ګاډو خو ته پوس نه شي کوي، موټر سایکل هم دا حل دی، هغه سایکل هم ګرانې شوي دي که نه. یو پیره کارخانو کې ته پوس مې کوم سایکل په سوله یو خشان نه باندې پدې نظر لګېدو، ما ته یو 35000 روپۍ دی. ویم ولې پدې کې د اپسول انجن لګېدلې دی چې زه چې دی 40 سپیډ نه سیوا شم نو بیا په هوا کېږم. مې زه خدای والی مې چې دا اخلم چې عقل مې تپوس کړی بیا مې نه دی کړی یاره. بس الله دې په مونږ باندې رحم وکړي، الله دې په پاکستان رحم وکړي.